سلامونه ملګرو، زه يم سلمان او تاسو ګوري زما یوټیوب چینل سلمان ایڈونچر ولاګز. دا زما نوې یوټیوب چینل دی، نو امید کوم چې تاسو ته به زما را روانې ویډیو ښه لګي. او انټروډکشن ویډیو سره سره زه نن روان یم بچا صاحب ته او تاسو سره دا ویډیو شیر کوم. امید کوم چې ویډیو پوره وګورئ او ویډیو نه مزه واخلئ. دا مزار د سید عزیز الرحمن عرف ټپو سانو باچا، یعنی باچا صاحب مزار دی. باچا صاحب 2.5 کال زوړ یو تاریخ لري. د باچا صاحب کال په کال عرس کیږي چې ډېر ملنګان ورته راځي. او باچا صاحب په 1953 کې وفات شوی دی. باچا صاحب د افغانستان نه هجرت کړی دی او دلته په نږدې سیمو کې پاتې شوی دی. په ځما لکه دی بر روان خو په اوس دغه لاره کې به ما غوښه راغشتې و دی به مې ولید او بچا صاحب حواله یاد ته خپله برخه خودی که نه یاد نو بچا هغه به ولې حساب کې زه به کساب وم غوښه به مې ورکړه د شاپر کې لاس کې به مې ورکړه نو بس ټپوسان به وم نه صاحب ځما بس په هوا به بیا راغلي ته په لاس ناستو به تیکه به تیکه تکه لا بړه ملوارې ورته یاره چې کومه د مینې شپه به مړه په هغه شپه دی چې کومه بیا ورپسې نه دان بابا ورسم وکړه زما خیال دی بس ما نه دغه شو کېنې زه ملاتم په هغه ورځو په هغه شپه خو مړه بیا هغې کې رباب هم و بینجو هغه پروګرام هم و پکې بینجو نه غږېږي داسې ښه غونتې لتی کې و تارونه یې غږېږي راغږېږي یو قسم اواز یې دوستي به ورسره نو یو ورځ کساب روانو چې کساب روانو یاره به ده ورته ویل ور واچوه دی زما دی سپو ته لږه تیکه مې که کنه هغه ورته ویل باچا صاحب والله نن کار ډېر خراب دی او بس دغه شانه وهغه شانه او بس لاړو کېنه مړه تمام شاګیس پر څنګ دا ټول علاقې وکته خو چې چاته بیا کې خو او کساب ماما نن دې دا څنګه غوښه روړې ده خو نه لو یار وږمه کې دا نن دې څه ډل کړي بل هغه به بیا شکورو چت کوو مخکې بیا کې خو هلکه غوښه راکړه ماما چې کې بیا خو او دا نن دې څنګه غوښه روړې ده خو والله زه بیخي وږمه مږمه کې مودار یا لاله کړی که څنګه یار نه لو یار ټوله ورځ یې وګرځوله را وګرځوله چې پیښو چې باچا صاحب په کوټوار کې په جوره کې ناست دی بس روبې را شکورې کېښود ویل باچا صاحب نه روبې نه سپي داسې پراته وو هغه سپو ته یې ور واچوله ورالو باچا صاحب ته کېناست وایي باچا صاحب بتانه مافي غواړم او سپي پراته دی که غوښې له راځي سپي پراته دی غوښې له نه را پاسي بس باچا صاحب ویل ښه ویل ودې ګرځوله خر څه نه شوه نه وایي باچا صاحب بس مافي دنه غواړم او ویل ورته وویل چې دا سپي وخوري مړه او ویل زه لاله ده خورئ بده پې اواز وکړو باچا صاحب ویل زه لاله ده خورئ بس هغې پاسې ده او که غوښه لږې شو یعنې تر هغې پورې نه خوړه ده ور وام چولهچې ورته ویلي نو خو چې ده ورته ویلي نو هغې نه خو ده ورته بس خالص وویل ویل ورشئ خورئ الاله ده نا مردار نه چې کوم دی دغه په سهار د اواز بس زه ګرځوله مردار دی ها چې راویړه نو هغه سپوم نه غواړه خو چې ورته ویل خورئ الاله ده بده دې اجازه په شو چې الاله ده بس اس ور پاسې ده چالي او بد خو باندې زور نه باچا صاحب او بیا به ما نه داسې نه کېږي ویل خزه بیا به داسې نه کې صحیح بیا به چې دې راتلو بس مخې د دې اواز نه مخکې بیا ورته ویل باچا صاحب واله دا غوښه نو چې داسې به در دغه کلي تلو بیا به یې غوښه ختمه وویله که نن دې خدای تازه سر ویل حل کړی دی یار تاوان دې کړی دی هغه په ملیتونو کې خرڅه شو